تاریخ پکې خو یې ماله یوه میاشت پس را کړې دی پیسا برسې دی نو تفتیش ما خو تا ته وویل چې یو کال پسې ما ته حکم اورولی دی په پیښور کې که نه ما خو به دلته په دریو عدالتو ګټلې ده ما ته اشتام چې کوم دی یوه میاشت دوی نه مخکې دی بیا ما انتقال هم کړی دی د دوی تش اشتام دی بیا هلته کښې لاړلم نو اپیل مې وکړ هلته مې وکیل ونیو په پنډۍ کښې یو لاکھ باندې د یو نیم کال نه یا څه کم دو کالو پورې پروت یو بس یو پکې شوی دی او د همدکه یې بند کړی نه دی بیا پکې نه دی روتو یار هېڅ کاروبار نه دی خو دا د ملالي له دوه څلور جیرو به مځکه ده که نه دا خورو را خورو بچي نانه مړه دي پیسا به رسېدی د یو په ستا همدولی و په سر کښې یې رسولی وه هغه له ما پېښور کښې اپریشن وکړو هغه له هغې نه مړ شو بلو ټرک مې هغه په خپل ټرک کلاچۍ کښې اسټوډنټ وکړو هغه د هغې نه مړ شو دا د تخدای دا پم چې کوم و دا ما سره و دېرش کاله دی ما هغه دوی چلولی نو قسم دی د سرو سپینو سره به مې لوبې کولې پوسټر مې و ټرک مې و ټکټر مې و که نه هر څه لاړل دا دی چې دا کیس دی نو که مال یې را کوي او که له ما ډېر واړلی ورکوي خو چې اوس پیسه لشي له ما په ژوند کښې بیا کا ته ختم شي.